بسم الله الرحمن الرحیم. سلام ملګرو. جبران ټیک یوټیوب چینل د ویډیوګانو له سره څخه د اډوب اډیوشن 1.15 د دوهمې ورځې لیکچر یا فایل مینو ته درته ښه راغلاست وایم. راځم اډوب اډیوشن باندې کلیک کوم. نن غواړو چې مکمل فایل مینو کاور کو یا زده کو. نو لومړی اپشن زموږ سره نیو ده. نیو په ذریعه کولی شو موږ یو نوی فایل ایجاد کو. نیو نه وروسته 440 نمبر به انتخابي اوکې کلیک کوو. سټیریو میمو کې ګوتې نه وهو، مستقیم اوکې اخلو. دلته به موږ سره دا په ملټي ټریک موډ باندې ملټي ټریک موډ په دغه خانو ته او موږ سره و فورم به بیا دغه خانې. نو لومړی دغه خانې چې کله موږ انتخاب کړي وروسته له هغې نه په سور بټن باندې کلیک کوو. وروسته له هغې نه اډوب اډیوشن ته ښه راغلاست. نو یو خپل فایل سیف کوو، فایل انتخابوو، اډوب اډیوشن ته ښه راغلاست. دغه اضافه فایل ختموو، دغه نه دغه ساحه انتخابوو، له کیبورډ نه ډیلیټ وه. اډوب اډیوشن ته ښه راغلاست. دغه فایل چې موږ دلته انتخاب کړی نو د نیو په ذریعه موږ یو نوی پیج اډ کوو، یو فایل کې اضافه کوو. اوس راځو سیو از اخلو، دغه فایل سیو کوو، دا فایل سیو کوو 0.11 سیو اوکې. نو اوپن په ذریعه کولی شو یو ثبت شوی فایل یا په فلش میموري کارت کې اډیو فایل مستقیم خپل اډوب اډیوشن ته اضافه کو. انتخابوو او هغه فایل به دلته اضافه سي. ډوپلیکیټ یې ختموو. موږ سره به هغه فایل د اوپن په ذریعه مستقیم یو پخوانی ثبت شوی فایل راخلاصولی سو. اوپن از کې هغه فایل بیا ځلې هم راخلاصولی شو. بار بار په مختلفو نوي نیټورکونو کې اضافه یو فایل څو ځلې راخلاصولی شو. بل اوپن اپینټ سیم کار کوي. دریم اوپن اډیو فرام ویډیو. دا اپشن تر ټولو زیات مهم دی په اډوب اډیوشن کې. یعنی له ویډیو فایل نه اډیو فایل جوړول دي، یعنی له یو ویډیو فایل نه اډیو فایل راخیستل دي. زه دلته د مثال په ډول دغه فایل انتخابوم، منتظر پاتې کېږم دغه ټول اډیو فایل دلته اضافه سي. هغه ویډیو فایل سیټ باندې ډبل کلیک سره دلته ټول اضافه سي. نو د دې په ذریعه څنګه کولی شو له یو ویډیو نه اډیو فایل جوړ کو او یا یې ترې ثبت کو. بل اپشن ده ایکسټراکټ اډیو فرام سی ډي. د دې اپشن په ذریعه کولی شو هغه سی ډي چې په موټر کې در سره وي، هغه سی ډي چې په کمپیوټرانې وي، مستقیم له همدې اپشن په کلیک کولو سره خپل سی ډي به دلته انتخاب کړئ، اډیو سی ډي به مو اچولی وي. وروسته له هغې نه پریویو کې به مستقیم پلی کوئ، اوکې کې به هغه فایل تا سره په دې شکل اضافه سي. بل په فایل مینو کې کلوز لرو. کلوز دا راخلاصه شوې برخه ماته بندوي. هغه راخلاص شوی فایل چې ما پکې تغیرات راوستل ماته بندوي. کلوز مې چې کله کلیک مستقیم آمده. په کلوز فقط دا انلی سیشن یعنی ټول برخې به بندې کړي، یوازې ما سره میډیا پاتې سي. نو زه بیرته راځم یو اډیو فایل اضافه کوم. اوس راځم فایل کې کلوز آل، که ما سل او یا تر هغه زیات فایلونه هم خلاص کړي وي په یو کلوز آل سره به مکمل ټول بند شي. راځم ویو فورم ته، یو ټریک ده میل ټریک دی، ویو فورم ده. دلته یو فایل انتخابوم، دغه فایل څنګه کوم ام پی 3 فارمټ ته سیف کوم. یعنی که یو چاته تاسو فایل ورکوئ نو سیف اس ته براسئ. په سیف اس کې به دلته په ایکسټنشن کې یا په فارمټ کې ام پی 3 ورته انتخاب کړئ. چیرته ثبت کول غواړئ هغه ځای به انتخاب کړئ. وروسته له هغې نه به ورته مستقیم یو نوم ورکړئ. د خپلې خوښې یو نوم ورته ورکوئ، موقعیت ورته انتخابوئ، سیف کلیک کوئ. یو فایل هغه فایل چې تاسو نوم ورته ورکړی هغه به له تاسو سره په ډیسکټاپ د ام پی 3 په شکل اضافه سي، چې دا اوس خلک کولی شي په هر شي کې پلی کړي. بل فایل ده، له فایل نه وروسته سیو از کاپي ده، د همدې فایل یو بله کاپي اخیستلی سئ. سیف سلیکشن دغه کومه برخه مې چې انتخاب کړې ده دغه فایل سیف کولی شو. سیو آل څه فایلونه مې چې راخلاص کړي هغه ټول سیف کولی شو، چې معمولا ټول کارونه له سیو از او سیو غوندې کوي. ریورډ سیو هغه فایلونه چې ما تغیرات پکې راوستلي دي بیرته ما تغیر کړه. بچ پروسیسینګ کې تاسو کولی شئ د بچ یو بل سورس فایل هم دلته اضافه کړئ. یعنی دا او د اوپن ترمنځ کوم خاص فرق نشته. هم داسې کولی شئ په سکریپټ سره فایل اضافه کړئ او هم دغسې فایل اضافه کړئ. نو د اوپن نه کار اخلئ. دې لپاره چې موږ
سټیپ بای سټیپ تشریح کو او تیز تشریح کو د دې په خاطر چې یوټیوب ته موږ ویډیو کم ورکو او هر څوک ډاونلوډ کړي نو یو څه هڅه کوو چې تر څو تیز تشریح کو نو کوشش وکړئ کتابچه او نوټ در سره ونیسئ او ډایرکټ نوټ کوئ کتابچه او قلم باید در سره وي او دا نوټ کوئ وروسته له هغې نه منیج ټمپرري فایل زه نه لرم وروسته له هغې نه دغه هلته چې کوم فایلونه راغلي لومړی فایل چې لاندې دغه ادرس ده اول فایل سی یوزر د یوزر نوم ډسټاپ په دغه نوم باندې زما اول فایل راخلاصوئ وروستی فایل چې نهم ده په دغه ادرس باندې په دغه فایل او دغه نوم ما راخلاص کړی هر څه چې تاسو وروستي ځل لپاره خلاص کړي او ایډیټ کړي دلته به تاسو سره لیست کې اضافه سي وروستی اپشن لرو اگزیټ د اگزیټ په ذریعه کولی شو ټول پروګرام بند کو معنا له ټول پروګرام څخه وتلی شو شارټکټ کې کنټرول کیو ده کنټرول کیو نه مستقیم کلیک کو وروسته له هغې نه به دا پروګرام موږ سره اگزیټ سي دا اډیوشن فایل مینو موږ به انشاءالله هڅه وکړو چې په اډیوشن کې په شپږو اتو پروژو هم کار وکړو مینوګانې هم تشریح کړو دا وه دوهمه ویډیو تر بیا لوی الله مو مل شه